شیکاګو له کانفرنس خوړاندې د امریکا او افغانستان ترمنځ ستراتیژیکو همکاری او د سند لاسلیک کول له ګوانتانامو څخه خطر ته د طالب پنځو مشرانو د لیک په اړه د امریکا د پرېکړې نه کول د بریتانیا له لوري لویدیځو هیوادونو په افغانستان کې د بریالیتوب په اړه دروغو تورول په پاکستان کې د بېلابېلو بریدونو او چاودنو له امله د سلو زیاتو کسانو مرګ ژوبله او د ایراني چارواکو له لوري امریکا او اسرائیلو ته د موشکونو خبرداری د بخونکي سختن تعالی په نامه ساسې پام راړم له افغان نیوز څخه د افغانستان سیمې او نړۍ مهمو خبرونو ته ویاند احمد وصال میرزایی د افغانستان او امریکا ترمنځ به ستراتیژیک تړون د شیکاګو له غونډې وړاندې لاسلیک شي دا خبرې افغان ولسمشر حامد کرزي کړي او زیاتوي چې د بهرنیو ځواکونو د شپنیو عملیاتو د درولو وروسته به د کابل او واشنګټن ترمنځ ډېر زر د اوږدمهالو همکاریو تړون لاسلیک شي هغه د 2014 میلادي کال وروسته د بهرنیو ځواکونو په وتلو ټینګار وکړ او زیاته یې کړه چې نړیواله ټولنه به تر 2015 میلادي کاله پورې د امنیتي ځواکونو د پیاوړي کولو په موخه هر کال 4.1 میلیارد ډالر افغان حکومت ته ورکړي د افغانستان او امریکا ترمنځ د ستراتیژیک تړون د لاسلیک پر سر دواړو خواوو له یوه کال څخه خبرې او ناندرې پیل کړي چې د ولسمشر کرزي د غوښتنو له امله دغه تړون لا تر اوسه هم نه دی لاسلیک شوی خو اوس لیدل کیږي چې امریکا د افغانستان غوښتنو ته مثبت ځواب ورکړی او دا یې منلی چې د زندانونو د افغاني کېدو تر څنګ بشپني عملیات هم افغانانو ته وسپارل شي دا هغه څه دي چې ولسمشر کرزي په څو ځله پرې ټینګار کړی افغان ولسمشر ویلي چې د دغو شرطونو وروسته به د افغانستان او امریکا ترمنځ د ستراتیژیک تړون په برخه کې هیڅ ډول ستونزه او خنډ پاتې نوی او دغه تړون به د شیکاګو له غونډې وړاندې لاسلیک شي مذاکره ما نزدیک شده می دو شرط لوی جرګې ما را پذیرفتن و ای دو شرط که عملی شده که شمالی شده که دیگه شم که عملات چبان اسمان که با هم به توافق برسیم با امضا شوه بعد از او با آماده میشیم که با اینها در مورد پارتنرشپ استراتیجیک افغانستان و امریکا صحبت خود ادامه بتیم و صحبت خود به ترتیب ادامه بتیم که ما چوکات عمومی خوب به گپام گوش بگیرین مطبوعاتم خوب گوش بگیره که باز با مردم افغانستان گپام برسانن درست حاضر استیم پیش از کنفرانس شیکاگو که در ماه ثور و جوزای ما میشه در اونجا پیش از افغانستان با امریکا قرارداد استراتژیک امضا کنه چی پیمان است که امروز میگن امضا میشه باز میگن مشکل است باز فردا یک گپ دیگه است این چی است این چرا از چشم مردم پد دروا میشه وقتی که چند هزار نفری از مردم افغانستان دعوت کردیم به نام لوی جرگه و از اونا چشم بسته یک تعهد گرفتیم چرا امونا را در جریان قرار نداشتیم ولسمشر کرزی ویلی چه نړی بالا 2014 میلادی کال روز تا افغانستان یوازی پری نگدی او دوبون کانفرانس د پریکلی سرسان با تر 2015 کال پوری هر کال 4.1 میلیارد ډالر د افغان ځواکونو په وسلو سمبالولو او نورو تجهیزاتو لپاره ورکړي له دې سره ولسمشر کرزی هغه ګونګسی او وړاندوینې هم په کلکه رد کړي چې ګواکې له 2014 میلادي کال وروسته به په افغانستان کې یو لوی ناورین رامنځته شي کارتان بکورین مکتبتان برین درستان بخوانین خواریتان بکنین خانه بسازین آروسیا کنین و خوشحالی کنین کل کارهایتان پیش ببرین ما ای عمومیات مملکت خود برابر کرده خود به طرف آینده خوب و روشن پیش ببریم لبلوری ولسمشر کرزی تینگار کرده چه 2014 میلادی کال و روز تا به طول بهرنی زواکونه افغانستان پریگ دی خدای لوقت مخ که خبر و بلالا چه ده امریکا سر ده استراتیجیک ترنون پر محل با 2014 میلادی کال روز تا افغانستان تا بهرنی زواکونه زنگری شی او کنه اصلی تسهیلات نظامی افغانستان که امریکا زی استفاده کنه پایگاه های افغانستان که امریکا از او استفاده کنه نمی باشه فقط چوکات عمومی پارتنرشپ یا همکاری های استراتژیک افغانستان و امریکا را امضا می کنیم باز یک سال دیگه وقت می گیریم تا به دقت چگونگی استفاده پایگاه های افغانستان توسط امریکا چگونگی استفاده تسهیلات نظامی افغانستان توسط امریکا و ای که در بدلش اونا چی میتن و ما چی میتیم اونا چی مسئولیت میداشته باشیم ما چی مسئولیت میداشته باشیم چی تعداد اسکرشان در پایگاه هاشان میمونن اونا در افغانستان چی نقص میداشته باشن آیا بیرون میرن نمیرن
در تربیت عسکر مجلس نقشی تمام مسائل است که باز در ظرف یک سال آینده سرش بحث میکنیم. وقتی که به توافق رسیدیم بزرگ با منفعت هر دو کشور، منفعت افغانستان و منفعت اونا رو طبعا اونا بحث میکنن، بزرگ امضا میکنیم. چنون که در امریکا و افغانستان ترمن استراتژیک تړون د افغانستان په ګټه بولی او ټینګار کوي چې د دې لپاره چې افغانستان یو ځل بیا د ترګرو په سیمه بدل نشي نو ځکه د استراتژیک تړون لاسلیک اړین دی. په داسې حال کې چې افغان دولت د سولې د خبرو اترو د پرمختګ لپاره له ګوانتانامو له زندان څخه د طالبانو د 15 زندانیانو په خوشي کېدو موافقه کړې ده، خو واشنگتن وایي قطر ته د یادو زندانیانو په لیږد تر اوسه د باراک اوباما ادارې کوم تصمیم نه دی نیولی او ټینګار یې کړی چې د زندانیانو لیږد به د امریکا د قانون پر بنسټ او د دغه هیواد له کانګرس سره په سلا ترسره شي. له بل لوري د ملي ائتلاف مشر ډاکټر عبدالله عبدالله له ګوانتانامو زندان څخه د طالبانو د مشرانو خوشي کېدل دښنو ډک بولی او ټینګار کوي چې داسې هیڅ تضمین شتون نه لري چې یاد کسان به یو ځل بیا په بې ثباتۍ او جنایت لاس پوری کړي. د ولسمشر حامد کرزی بیان دی مل فیزی رویټرز خبری آژانس سره په مرکه کې ویلي چې د سولې د خبرو اترو د پرمختګ لپاره د ګوانتانامو له زندان څخه د طالبانو د مشرانو په خوشی کولو کې افغان دولت موافقه کړې. په هغو زندانیانو کې چې قطر ته به ولیږدول شي د ملا فاضل اخوند، نورالله نوري، عبدالحق واسق او ملا خیرالله خیرخوا نومونه شامل دي. له بل لوري ولسمشر کرزی د سولې د خبرو اترو د پرمختګ خبر ورکړی. پروګرام سول هم گفته میتانم تا حد که به خوبی روان است. ما و امریکا بین خود تفاهم بهتر در نمال قبل نبود. آن تفاهم ما و امریکا در این راستا بهتر شده، با امرای پاکستان تفاهم ما بهتر شده، با امرای دیگر کشورها تفاهم ما بهتر شده. خود طالبان تعداد جارشان میخوان که سال باشه و عامل باشه و بیان با وطن خود. اونام دیدن که ام با اسرائی پشتو که پردهی کت تر نیموش بودی. خوز پینامانه وایی چه تر اوسه قطر تا ده گوانتانامو لزندان سخه ده زندانیانو ده ورستلو پاله کم تصمیم نده نیول شوی. ده سپینامانه وایان هایدن تینگار کبی چه ده یادو زندانیانو لیگد و ده امریکا ده قوانین و ده کانگریس سره په سلا مشوره تر سرشی. له ګوانتانامو زندان څخه د هر ډول لیک خبری بعد د امریکایي چارواکو او کانګرس په مشوره تر سره شي، مګر تر اوسه د باراک اوباما ادارې په دې اړه خبرې نه دي کړې او هغه کسان نه دي معلوم چې وبه لیږدول شي او که نه. په همدې حال کې د ملي ائتلاف مشر ډاکټر عبدالله عبدالله ټینګار کوي چې داسې هیڅ کوم ضمانت شتون نه لري چې یاد زندانیان به د خوشي کېدو وروسته په ټول وژنه او تر وروستي بریدونو بیا لاس نه پورې کوي. آیا ما مطمئن هستیم؟ آیا ما مطمئن هستیم که جنایتکارا، قاتلین مولاناها، قاتلین استاد، قاتلین مطلب بیگ شهید، قاتلین کاظمی شهید، قاتلین عبدالحق شهید، از حاجی قدیر شهید، از خان محمد شهید، از ملک زرین شهید، از حبیب الله جان شهید، اینا باز دست به قتل و جنایت نمیزنن در این سرزمین؟ او ته مثبت قدم دی افغانستان د سولې لپاره او دغه بندیان چې راخلاشي تاثیر هم لري. هغه د طالبانو مشران دي او ډېر زیات زحمتونه ایستل دي، نو فکر کوم چې خبرو لپاره به زمینه برابره شي. دا په داسې حال کې ده چې په خواتر دی هم د امریکا کانګرس د یادو زندانیانو د خوشي کېدو پر سر اندېښنه ښودلې وه او ویلې وه چې کېدای شي یاد کسان له خوشي کېدو وروسته یو ځل بیا ترګریزو بریدونو ته مخه کړي. افغانستان بالا 2014 میلادی کال وروسته له یو جدي امنیتي ګواښ سره مخ شي. یو شمیر جهادي او دولتي مشرانو چې د عبدالرحمن سید خلی د شهادت د لومړي تلین په مخه راغونډ شوي وو، د ولسمشر حامد کرزي حکومت یې په دې تورن کړ چې د جهادي، قومي او دولتي مشرانو د وژونکو له محاکمې څخه ډډه کوي او ټینګار کوي چې له افغانستان څخه د نړیوالو ځواکونو له وتلو سره به دغه هیواد له جدي ګواښونو سره مخ شي. نوموړو همداراز اوسنی دولت په معاملو، اداري فساد او د سم سیاست په نشتون تورن کړ او خبرداری یې ورکړ که زنځیري وژنو عاملین محکمه نه شي نو د افغانستان راتلونکی به له ستونزو ډک وي.
عبدالرحمن سید خیلی چې یو جهادي شخصیت بلل کېده د شهادت لومړی تلین د دولتي سیاسي ګوندونو او جهادي شخصیتونو له خوا نن په کابل کې ولمنځل شو. په دې اړه جوړه شوې غونډه کې د یو شمېر سیاسي ګوندونو مشرانو د حامد کرزي په حکومت نیوکه وکړه چې د زنځیري وژنو عاملونو ته سزا نه ورکوي او اوسنی دولت په دې برخه کې ناغېړي کوي. دوی زیاتوي که افغان دولت یاد وژونکو ته سزا ورنه کړي نو د جهاد ټولې لاسته راوړنې به له منځه لاړې شي. په همدې حال کې نوموړو د هیواد اوسنی وضعیت د اندېښنې وړ وباله او ټینګار یې وکړ چې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو له وتلو سره به افغانستان یو ځل بیا له امنیتي او نورو بېلابېلو ستونزو سره لاس او ګرېوان شي. به ارتباط آینده بیغم نشی، به ارتباط امروز و ماورای 2014 و پیش از او بعد از او بیخی غافل و بیخبر نباشه. این کشور با چالش های زیاد روبرو است و در آینده هم روبرو خواهد بود. در موجودیت تمام قوت‌های خارجی که ما نتانستیم امنیت تامین بکنیم، این یک چیز واضح و روشن است که وقتی که قوت‌های خارجی از افغانستان خارج میشن، گروه های تروریستی و افراطی و طالبان یک بار دیگر میخواهند بالای کشور ما و مردم ما حمله بکنند و در صدد عزیزتن که قدرت سیاسی را از مردم افغانستان بگیرند. لابلوری د ملي اطلاف مشر ډاکټر عبد الله عبد الله د حامد کرزي په دولت د نیوکه ترڅنګ وای چې د افغانستان د شهیدانو په وینو د معاملې نه کوي. نو موړي دا هم ویلي چې افغان وګړي د پردې تر شا هیڅ ډول معاملې نه مني. هیڅ ډول معاملې پشت پرده اگر توسط خارجي ها صورت بگیره یا توسط دولت افغانستان، معاملې پشت پرده به قیمت خون شهدا با پامال کردن آرمان شهدا مورد قبول مردم افغانستان نخواهد بود. با مردم گفته شد، با خانواده های شهدا وعده داده شد، ولی تا امروز که امروز است یو حادثات دنبال نشد و روشن نشد. یاد و جهادی شخصیتونو ده هیواد و سنه نظام ناکام و بالا و زیاده اکرا چه که پا یاد نظام که بدلون رامنست نشی نو ده افغانستان راتلون که برو خانه نوی. ده جهادی شخصیت او ده کندز ولایت ده پخوانی امنی قماندان عبدالرحمن سید خیلی ده شهادت لین پا داسی حال که المنزل کیگی چه او سم زنزیری وجنی ده هیواد یو شمیر مشران گواخی او دولت هم تر اوسه پا دیالا کم جدی اقدام نده ترسره کرده. په کابل کې د بریتانیا سفیر وایي چې په افغانستان کې د نړیوالو ځواکونو تیر لس کلن ماموریت بریالی بلل کېدل یوه لویه اشتباه ده. ویلیام پیټي له سنډې ټیلیګراف رسپانډې سره په خبرو کې د افغان ځواکونو په وسلو نه سنبالېدل دا په ډاګه کوي چې طالبان یو ځل بیا واک ته ورسیږي او د افغانستان د جګړې د اوږدوالي اصلي لامل عراق ته د لویدیځو هیوادونو پاملرنه په ګوته کوي. نوموړي همداراز وویل چې کیدای شي له 2014 میلادي کال وروسته به په دغه هیواد کې د تاوتریخوالو اندازه زیاته شي. په کابل کې د برتانیا سفیر په دې اند دی چې لویدیځو هیوادونو په تیرو لسو کلونو کې د غلطیو ترڅنګ زیاتې ناکامۍ هم تجربه کړي او ټینګار کوي چې د هغو له ډلې څخه یو مهمه ادعا ده چې نړیوالو ځواکونو له وخته مخکې د بریالیتوب اعلان کړی و. ویلیام پیټي سنډې تلګراف رسپانې سره په مرکه کې چې د یک شنبې پوره خپره شوه ویلي: زمونږ لویه اشتباه دا ده چې له طالبانو له پرزیدو وروسته مو د بریالیتوب فکر وکړ او د افغانستان د برید دوه کاله وروسته مو په عراق برید وکړ. نوموړی وایي له 2003 میلادي کال وروسته پر عراق نه امریکا له لوري برید د نړۍ پام له افغانستان څخه عراق ته واړوه او له همدې امله نړیوالې ټولنې یو زیات شمیر فرصتونه چې په هغې کې د افغان ځواکونو پیاوړتیا هم شامله وه له لاسه ورکړه او د دې تشې د رامنځته کولو سره به طالبانو ته دا زمینه برابره کړي چې یو ځل بیا واک ته ورسیږي. نوموړي همداراز د نړیوالو ځواکونو څخه د افغان وګړو د کرکې په اړه وویل چې ایساف ځواکونه په افغانستان کې د سولې مخې ته یو خنډ دي. ویلیام پیټي د هغې پوښتنې په ځواب کې چې آیا بهرني ځواکونه اوس د افغانستان یو ستونزه ده وویل چې کېدای شي داسې وي ځکه چې افغانان هېڅکله د پردیو سره هر څومره چې مهربانه او بې له خطره وي د راحتۍ احساس نه کوي. هر څومره چې موږ وایو د ایساف ځواکونه اشغالګر نه دي بلکې د نړیوالې ټولنې پر بنسټ په افغانستان کې دي او هېڅ ګټه نه لري. د برتانیا سفیر په دې اند چې افغان ځواکونو ته وروسته له 2014 میلادي کال د امنیتي مسؤلیتونو پر لیک سره به طالبانو ته دا ستونزوي او جګړه روانه وساتي ځکه چې هغوی بیا نشي ویلی چې بهرنیو اشغالګرو ځواکونو سره جنګیږي. نوموړي همداراز افغان امنیتي ځواکونو سره د نړیوالې ټولنې مرستې اړینې وبللې. پیټي چې تر راتلونکو دوه اونیو پورې به له خپلې دندې ګوښه شي وایي چې افغانستان به د نړیوالو ځواکونو له وتلو وروسته د کلونو لپاره ناارامه وي خو امنیتي وضعیت به یې د مودې په تیریدو سره ښه والی عمومي.
د خزو په برخه کې د عالمانو شورا اعلامیه د لویدیځو رسنیو له لوري ناسمه تعبیر شوې ده. دغه اعلامیه په دې وروستیو کې د عالمانو شورا له لوري پر ښځو د یو لړ محدودیتونو د وضع کولو په موخه وړاندې شوې وه، چا ولسمشر کرزي هم ترې ملاتړ وکړ. خو افغان ولسمشر وایي چې دغه اعلامیه لویدیځو رسنیو ناسمه تعبیر کړې او اوس هم له یادې اعلامیې ملاتړ کوي، او وایي چې د عالمانو شورا یاده اعلامیه د اسلام په اصولو او اساساتو برابره ده، خو هیڅ ډول محدودیتونه به په ښځو وضع نشي. ښاغلي کرزي د اسلام او د اساسي قانون په رڼا کې د ښځو حقونه او د هغوی پر ازادۍ ټینګار وکړ، او د هیواد له عالمانو څخه یې وغوښتل څو د ښځو د حقونو دفاع هڅې ونه سپموي. د عالمانو شورا په خپل وروستۍ اعلامیه کې د هیواد په ښځو یو لړ محدودیتونه وضع کړي وه چې پر بنسټ یې ویل شوي وه چې ښځې په کاري چارپیریال کې له نارینهو سره یو ځای کار نشي کولی، او همداراز هیڅ ښځه نشي کولی چې له محرم پرته کومې سیمې ته یوازې سفر وکړي. چې له دې سره د ولسمشر کرزي ملاتړ د ښځو د برخې فعالان او مدني ټولنې په غوسه کړې وې. خو ولسمشر کرزي وایي چې د عالمانو شورا یاد اعلامیه د لویدیځو هیوادونو د رسنیو له لوري تحریف او ناسمه تعبیر شوې وه. هغه په همدې حال کې یو ځل بیا د عالمانو د شورا له اعلامیې څخه ملاتړ وکړ، او زیاته یې کړه چې ځکه ملاتړ ورڅخه کوي چې د یادې اعلامیې وړاندیز د اسلام د اصولو او اساساتو په رڼا کې دی. در پرتو احکام دین ما اصولهای را بیان کردن در رابطه با حقوق زنها، و او از طرف مطبوعات غربی به ترتیب جبران داده شد که گویا علمای دین ما علیه حقوق زن صحبت میکن نخیر. نوموړي همداراز د عالمانو له شورا څخه وغوښتل څو د ښځو د حقونو په برخه کې د اساسي قانون او د اسلام د مبین دین د اساساتو په رڼا کې د هغوی د دفاع په موخه هڅې وکړي. زنها را در بدی و در بدل پول، در فامیلا به شوهر دادن و در عدم رضایت شان خصوصا نکاح را کردن، اینا مشکلات عمده کشور ماست از در برابر آزادی زنها در افغانستان. که از این محفل باز هم بر علمای افغانستان سلام میکنم، برای سفیدا و سفیدای افغانستان سلام میکنم که این عمل ناشایسته را که دین ما اسلام قطعا و جدا منع کرده در جامعه اینا تبلیغ کنن و از این مردم پرهیز کنن. په داسې حال کې چې ولسمشر کرزي د عالمانو د شورا له پریکړې ملاتړ اعلان کړ، چې له دې سره ویل کېدل چې د افغانستان حکومت غواړي چې ښځې له طالبانو سره د سولې د خبرو اترو قرباني کړي، او له دې سره به د سولې په روانو خبرو کې هم طالبان په اسانۍ سره راضي شي. د کندهار والی باید د ملي خیانت په جرم محاکمه کړل شي. د ولسی جرګې یو شمېر غړي د یادو څرګندونو تر څنګ وایي چې د کندهار والی او د سیمه ییزو ارګانونو مشر باید یادې جرګې ته ځواب وایي. له بل لوري د مشرانو جرګې غړي وایي چې افغان دولت د ستراتیژیک تړون په لاسلیک کولو کې د دغه هیواد وګړي له یو کړکې سره مخ کړي دي. په داسې حال کې چې مخکې له دې د کندهار والی توریالی ویسا د پوهنې ریاست اړوندو 9 میلیونو افغانیو په اختلاس تورن شوی، خو د مشرانو جرګې غړو د زیاتو رایو په کار راولو سره نوموړی په دې تورن کړ چې ملي خیانت یې ترسره کړی، او د هغه د ګوښه کېدو تر څنګ یې د نوموړي د محاکمې غوښتنه وکړه. په همدې حال کې د مشرانو جرګې مشر فضل هادي مسلم یار وایي موږ له ولسمشر حامد کرزي څخه د توریالی ویسا د محاکمې په اړه غوښتي تر څو په دې اړه جدي اقدامات ترسره کړي. جمهور رئیس نبستاسو د پیشنهادونو غوښتنو په اساس موږ حیاتي ادارې د دغه قانون شکل والي د برطرفۍ او د ملي خیانت په تور محکمې ته د پېژندلو انشاءالله یو مکتوب وړاندې کړو. چې اوله ګیله د ارګانای محل د رئیس صاحب څخه ده که چیرې دا رئیس رشته په خپلو والیانو باندې حاکمیت لري، آیا د سنا مجلس دا حق نه لري چې یو دغه نه خاین د کاناډا یو جاسوس والي کښېنولی دی؟ د ده پوښتنه نه کوي، د رئیس جمهور پوښتنه نه کوي، بیا ولې مطبوعاتي اعلامیه نه کوي؟ اگر هر نیروی خارجی که در افغانستان حضور داره یک یک نفر کلا اردن در نتیجه محکم کردن بکنن، فردا دیگه ما به تو فکر میکنیم که در درون حکومت افغانستان حکومت های دیگه وجود داره. لبل لوری د مشرانو جرگی یوش میر غړی وای چې افغان دولت له امریکا سره د ستراتیژیک تړون په لاسلیک کولو کې د دغه هیواد وګړي په یوې څلور لارې کې راوستلي. نوموړي ټینګار کوي چې په دې اړه باید له ملي شورا، سیاسي ګوندونو او مدني ټولنې سره مشوره وشي. خو د مشرانو جرګې یو شمېر نور غړي بیا په دې اند دي چې له امریکا سره د اوږدمهالو اړیکو تړون لاسلیک کول د افغانستان د وګړو یو ضرورت دی. د دوی په وینا له افغانستان څخه د نړیوالو ځواکونو په وتو سره به په افغانستان کې د بهرنیو هیوادونو لاسوهنې یو ځل بیا زیاتې شي. حکومت افغانستان هم په حال را
مردم افغانستان و نمایندگان افغانستان را، نمایندگان مردم افغانستان را در شورای ملی در یک حالت ابهام قرار دادند. باید منافع افغانستان مد نظر داشته و پیمان استراتژیک که کشور افغانستان با جانب آمریکا و سود افغانستان است و باید این امضا شد. بعد از سال 2014 آمریکا و اقوای جامعه جهانی از افغانستان نمیرند، افغانستان به سوی یک بحران تزلزل قرار دارد، چرا که ما در پاره خود دو رقیب بسیار عمده و قوی در این تو عبارت از پاکستان و ایران هستند. دا په داسې حال کې د چلېدی وړاندې د ولسمشر دویم مرستیال محمد کریم خلیلی د امریکا او افغانستان ترمنځ ستراتیژیک تړون د لاسلیک کولو څخه خبرې کړې وي. خلیلی همدارز د امریکا او افغانستان ترمنځ ستراتیژیک اړیکو د سند لاسلیک کول د افغانستان په ګټه بولی. د کندهار په ولایت کې یو امریکایي سرتیری اتلس ملکی وګړي په ډزو وژل. امریکایي چارواکو د اندېښنې په څرګندولو سره پېښه تایید کړې او ویلي دي چې یاد سرتیری یې نیولی دی. تر اوسه د پېښې اصلي لامل نه دی معلوم، مګر امریکایي چارواکو ویلي چې یاد کس رواني ناروغۍ لرله او په دې اړه څېړنې روانې دي. ولسمشر کرزي هم یاده پېښه په کلکو ټکو غندلې ده. تیره شپه د کندهار د پنجوی ولسوالۍ د زنده‌آباد په سیمه کې یو امریکایي سرتیری د خپلې پوځي اډې څخه وتلی او اتلس ملکي وګړي په ډزو وژلي. په همدې حال کې امریکایي ځواکونو د یوې خبرپاڼې په خپراوي سره په یاده پېښه اندېښنه ښودلې او ویلي دي چې یاد سرتیری د ملکي وګړو د وژلو وروسته نیولی. که څه هم امریکایي ځواکونو په خبرپاڼه کې د پېښې د علت په اړه څه نه دي ویلي، خو زیاته کړې ده چې سرتیری رواني ناروغي لري او د درې تنو ملکي وګړو وژل کېدلې تایید کړي او ټینګار یې کړی چې په دې اړه به پلټنې وکړي. دغه پیښه ډیره غمجنوونکې ده او موږ د هغو کسانو له کورنیو سره په غم کې ځان شریک بولو چې په دې پیښه کې یې خپل ژوند له لاسه ورکړی. موږ په دې اړه څېړنې پیل کړي چې ډیر زر به یې د پیښې د لامل په اړه معلومات ورکړل شي، خو ګمان کیږي چې دغه کس به رواني ناروغۍ درلوده. دا په داسې حال کې ده چې زیات شمیر ملکي وګړي د تاوتریخوالي قرباني کیږي، مګر دا لومړی ځل دی چې یو امریکایي سرتیری په ټولیزه توګه پر ملکي وګړو د مرمیو ډزې کوي. له دې سره ملګرو ملتونو ویلي چې د سړک غاړې بمونو په شپنیو عملیاتو او نورو چاودنو کې زیاتره ملکي وګړي خپل ژوند له لاسه ورکوي. ترنو لیدونکو، کورنۍ خبرونه همدلته پای ته رسیدل. بهرني خبرونه د سزنډ وروسته په وړاندې کیږي. ملکیه مو پاکستان د پېښور په مرکزی سیمه کې د یک شنبه د ورځې په چاودنه کې لس تنه وژل شوي او دېرش تنه نور ټپیان دي. د راپورونو له مخې یاده چاودنه هغه مهال رامنځته شوه چې د ماماخېلو قوم د خپل یو مشر د جنازې مراسم ترسره کول. له بل لوري د پېښور یو سیمه ییز چارواکي سید احمد جان ویلي چې څلور تنه نور په دې ښار کې په ډزو وژل شوي دي. له دې سره پاکستاني سیمه ییزو چارواکو اعلان کړی چې د قبایلي سیمه په لویدیځ کې د امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ په یوه نښته کې څلوېښت تنه وسلوال او څلور تنه سرتیری وژل شوي دي. له دې سره د یاد سیمه شاوخوا تل زرو اوسیدونکي له دې عمله کډه کولو ته اړ شوي. کله چې په 2000 میلادي کال کې د پاکستان پوځ په اسلام آباد کې په یو جومات برید وکړ، تر اوسه پورې 4000 او 800 د وسلوالو لوري وژل شوي دي. په همدې حال کې د بلوچستان جلا غوښتونکي مشر برهمداغ بغټي چې اوس مهال د سویس په ښار کې ژوند کوي ویلي چې له دې وروسته د بلوڅو مشرانو سره یو موټی کیږي او د یو ګوند په شان به د پاکستان پر وړاندې د یو خپلواک هیواد د جوړولو لپاره مبارزه وکړي. د بلوڅو مشران هڅه کوي څو له پاکستان نه جلا او یو خپلواک هیواد جوړ کړي، خو یادې هڅې په داسې حال کې کیږي چې د پاکستان دولت د بلوڅو په ځپلو لاس پورې کړی دی. ایران په لبنان کې د ایران سفیر وایي چې د اسرایل او امریکا له لوري پر هیواد بریتا پوره چمتووالی نیولی او په دې موخه یې یو لزره موشک توغندي چمتو کړي دي. غزنفر راکان آبادی د خبرې د لبنان په پلازمینه بیروت ښار کې کړي او پر ایران یې د اسرایلو د احتمالي بریت په اړه زیاته کړې چې که دغه هیواد هوډ لرلی نو وړاندې به یې بریت ترسره کړی وای. اسرائیلو که پر اختیار غوښتلی چې د ایران پر اټومي تاسیساتو برید وکړي، نو د خبرو او دریز پرته به یې دغه کړنه ترسره کړې وای. هغه همدارا زیاته کړې چې هیواد یې د هر ډول برید له ترسره کولو سره چمتووالی لري. البته ایران لږ احتمال هم جدي ګڼي. موږ ځان چمتو کړی او همدا اوس مو د امریکا او اسرائیلو د ویشتلو او په نړۍ کې د هغوی د ګټو د لمینځه وړلو لپاره یولس زره موشک برابر کړي.
د ایران او اسرائیل لوري د اټومي وسلو او تاسیساتو پاړه کړي چې نه هغه محل راتاو دښول چلوې د زوالو له ایران سره په دی اړه خبرګونو خود او دغه هیوا دی په دې توران کړ چې د اټومي کېدو لپاره هڅې پیل کړي چې په دې ورستیو کې د نړیوال اټومي اژانس پر راپور کې هم دغه هیوا لپاره اټومي وسلو د لرلو خبرې شوي خو تهران ټینګار کړي چې اټوم جوړونه سولې زبانه لري او لاغې څخه په درملو او د برېښنا په تولید کې ګټه پورته کوي چې پر همدې وجه دغه هیوا او نړیوال ټولنې ترمنځ ناندرې لا هم روان دي او کوم پریکړه ته نه دی رسیدلی په همدې حال کې سفیر آبادی زیاته کړی چې د جوجبوش د واکمنۍ پر مهال د ټل اویو چارواکو خبرداري ورکړی و چې په دوونیو کې واپر ایران برید کوي خو بیا عملی نشو. سوریا د سوریې دیکتاتور ولسمشر د ملګرو ملتونو او عرب لیګ له لوري د ناورین د حل په موخه ورلیږل شوی ځانګړي استازي کوفی انان سره په خبرو کې ویلي چې تر هغې به په سوریه کې ډیپلوماتیکې خبرې پایلې ونه لري چې تروریستان بې وسلې نشي. بشار اسد چې په دمشق کې له کوفی انان سره خبرې کړې زیاتوي چې رژیم یې د شته ناورین د حل لپاره له هرې تګلارې ملاتړ کوي. ملګرو ملتونو د یوې خبرپاڼې په خپروي سره ویلي چې انان د سوریې د رژیم او د رژیم ضد ډلو سره په خبرو کې د اوربند غوښتنه کړې او ټینګار یې وکړ چې د سوریې ځپل شویو سیمو ته د بشر دوستانه مرستې ورسیږي او هم داراز دی د سوریې دولت او مخالفین سره سوله وکړي. خو سوریې ته د انان له ورتلو سره راپورنو د سوریې په شمال لویدیز ښار ادلیب کې د سوریې ځواکونو له لوري د بمباریو د پیل خبر ورکړی. ملګرو ملتونو په دې وروستیو کې راپور خپور کړی و چې پر بنسټ یې په سوریه کې د تاوتریخوالي له پیله له 1500 څخه زیات کسان وژل شوي دي. له دې سره د سوریې مخالفانو خبر ورکړی چې د شنبې په ورځ هم د ادلیب په ښار کې بمباری ترسره شوي. د سوریې د بشري حقونو څارونکي وایي چې د سوریې ځواکونو لوری په ادلیب ښار کې هم د هومس په څیر لوی بمباری ترسره شوي چې دا په دغه ښار کې د ځمکنیو بمباریو ښکارندوی کوي. د انان له سفر سره سم د عرب لیګ د بهرنیو چارو وزیرانو له لوري په قاهره کې غونډه ترسره کیږي چې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر به هم پکې ګډون وکړي. دا په داسې حال کې ده چې چین او روسیا په سوریه کې له هر ډول پوځي لاسوهنې سره مخالفه ده. جاپان د جاپان وګړو د دغه هیواد په شمال ختیځ کې د سونامی له امله د تیر کال د وژل شویو زرګونه کسانو کلیزه ولمانځله. هغوی د تیر کال د ناورین په موخه یوه دقیقه چوپتیا اختیار کړه او د یاد ماتم په موخه د جاپان سراسري ټول موټرونه او د لیږد وسایل ودرول شول. په جاپان کې د سونامی له امله د ورکو شویو او وژل شویو شمیره 40 ته رسیږي چې له ټولو زیات ناورین د دغه هیواد په شمال ختیځ کې رامنځته شوی و. راپورونو دغه زلزله له پیله ډیره ورانوونکې بللې وه. د جاپان امپراتور او لومړی وزیر په دغه ملي ورځ کې چې د یک شنبې په ورځ په توکیو کې ولمانځل شو غډون درلود. په دغه کال په یاد هیواد کې له زلزلې وروسته یوې سونامي د دغه هیواد زیات شمیر ودانې موټرونه او نور ساحلي سیمې هم نړولې وې. درنو لیدونکو د دې مهال خبرونه د څو خبري انزورونو په وړاندې کولو سره پای ته رسیږي. د ملتیانه مننه. Ahora voy a... Le va a prender, hermano.